د سیمې خوږو لیدونکو ستاسو د بیا غوښتنې په اساس د پوهان مجرو په زړه پورې نظم یې بیا خپروو. هیله ده چې خوښ مو شي. مقصود صاحب زما شعر اورئ. زما د شعر عنوان دی د وطن مور. زمانه شوله اخره عجیبه خبرې اورم، د وطن مور ته یو چا داسې ویلې ای د وطن مورې په ما ګرانې په زړه پورې زار قربان د لمیرو شه د سپیرو شړو دشتو شه خو لعنت دې په بچو شه. ای د وطن مورې په ما ګرانې نن اختر دی بختور دی دا کمیز د پرون تور و نن هم تور دی څیرې څیرې د چا نه پکارېږي نه خرڅېږي ځکه ستا بچي ډېر زخته نارینه دي خرڅوي د مور پرتوګ. ای د وطن مورې ستا بچي څنګه بچي دي انسان نه دي دوی پخپله هم هېڅکله ځان ته نه وایي انسان یم. کله وایي زه مرغه یم بیا پېښې کړي د مرغانو کله وایي زناور یم په څلورو شي روان بیا. ای د وطن مورې ستا بچي خو انسان نه دي راته ووایه خپل راز اوس تا راوړي دي له کومه له کوم اصله له کوم ذاته له کوم نسله. ای د وطن مورې راته ووایه خپل راز اوس ته چې پیغله ښایسته وې څه فساد در باندې وشو د انګړ تر شا بیدیا کې ستا کوم غل د لارې مل شو یا د شپې په ترږمۍ کې څه پلاوه په پالنګ در وختله. ستا بچي وایي زناور یم خو باچا د زناورو زه یم زمری په دې نړۍ تر ما اتل نسته بل په کابل نسته بل په زابل نسته. خو باچا د زناورو بې کسانو بې وزلانو ته شین پړانګ دي غوښې خوري د کونډو رنډو یتیمانو ماتوي ورور او تربور خپل چې زور زیات ورباندې بر شي نو ګیدړ شي چل وټې کړي زغلوي د کور چرګان بیا. دا عجیبه زناور دي ځکه هېڅ زناور داسې کانې نه کا چې قوي وي خپل خپلوان خوري خپل هم نوعي ناتوان خوري بیا چې زور ورباندې بر شي څړ غوږونه لکه خر شي ماتوي ملای ماته ظلم او زور ته تسلیمیږي استبداد غاړه زرګ دي هم د ده له برکته استبداد را پیدا کیږي ساتل کیږي هم بیداره وفاداره د قدرت درګاه ساتینه د زړو جامو خاوند ته غاپې لاپې. ای د وطن مورې راته ووایه خپل راز انسانان خو داسې نه وي کله وایي زه مرغه یم جګ پروازي لوړ همتي ډر نیکه زما عقاب د آریانا دی. ای د وطن مورې خدای ته وګوره کیسه دې راته وکړه چې مارغه ته څنګه واده شوې انسانان خو داسې نه کړي هګۍ نشي اچولی خو دا څرنګه عقاب دی بې غیرته چې شاهین پرې راښکاره شي له اوچته دا سرکوزی د وښو لاندې پټېږي سر په خاورو کې لک دننه لکۍ پورته دی عقاب نه دی ټپوس دی لټوي په ډیرانونو کې مردارې ګنډۍ کړې شو دیارې.
لاره ویه زما زویه ځواني مرګ شي ګډې وډې نورې بس کړه تپوسونه رانه مه کړه پېغله مسته بې خبره د دنیا وم په هوا به ګرځېدمه خبر نه شوم څه راوشوې زما نااهله زویه څه تپوس کړې دا زړې خبرې ولې یادوې ته په پرهار باندې مې مالګې دوړوې ته تېر وختونه خو تېر شوي اوس ماښام دی شپه نږدې ده تېرې شوی زمانې څه پکارېږي دا نن شپه راته بلا ده د سبا ورځې ډارېږم په مهار فساد چې کېږي د شپې کېږي اورئ په مهار فساد چې کېږي د شپې کېږي په تورتم کې چې سبا شي بیا خبر شم چې بچو خپلو بچو یمه تړلې یوه بل نوي مېړه ته یې واده کړې یو تربور یې دی شړلی بل تربور ته یې ورکړې په دې شان یې خرڅویمه په ظالمو مستبدو زورورو په بار بار یې ودویمه عمر تېر شو ناوېتوب مې نه ختمېږي دا چې ته ورته تاریخ وایې څه بیان کړي داسې وایي یوه ناوې وه چې 100 کرت واده شوه هغه زه یم اوس نو وایه چې په زور ظلم واده شي څو واره په جبري نکاح پالنګ ته راښکل کېږي په رڼا ورځ سره ډولۍ کې راوړل کېږي بیا چې شپه شي توره شپه شي په زوړ کټ کې تړل کېږي ویل کېږي چې تا ولې بکارت نه دی ساتلی اوس نو وایه د دې هسې مور اولاد به څه اولاد وي زما لږ غوندې امید و دا بچي به خدای را لوی کړي سړیتوب به له چا زده کړي درون نظر به راته وکړي ظالمان به رانه وچړي هر خوا ته په خپل منځ کې به سره کښېني د انصاف او عدالت تړۍ به کېږدي خو لا اوس هم دوی بچي دي سړي نه شول مور یې یوه بېل بېل پلرونه مور یې یوه بېل بېل پلرونه یو له بل سره دښمني کړي تربګني کړي دوی په خپله راولاړ شي یو میړه راته پیدا کړي زورور نجات دوی په خپله څنګه یې لورېږي یو میړه راته پیدا کړي زورور واک اختیار په لاس کې ورکړي بیا ژړا کړي وویلا کړي ماته ناست وي راته وایي چې دا پلار مو پلندر دی په موږ ظلم او ناروا کړي لاره ویه زما زویه ښه په یاد مې هغه شپه ده زه بیده وم ناڅاپي په ما خورې شولې منګولې پټ پټ راغلی کوم آفت کوم مصیبت دی لکۍ پورې تړلی خو بچو به ځاته وویل دا سړی نوی سړی دی هغه نه دی نوی باب نوی کتاب دی نوی ژوند دی انقلاب دی د سبا دنیا رڼا ده ترږمۍ به نوره نه وي شعر مې خلاص شو